دا د سلطان اکا زاګی دی، دا زموږ مینه ده، دا د نکیبلا زاګی دی، دا هغه پور چې دلته برما ویل کې دا زموږ د نکیبلا برما نه دی چې ویوله، دا د سلطان اکا زاګی دی. دا ایریا ګرد اوبه راخیشي ټوټل د توګي اوبه دون کدر را ډېرې سولې، نه ډیم موږ سړی ډیم را پرېدی، هغه نه ډیم را پرېدی، نه شی را پرېدی. دا د توګي اوبه یو مخ را روانې دي، یو مخ د امینو ټوټل په اوبه. دا د زموږ د ملکانو ملک تاریخو دغه باغ دی، دا د ملک تاریخو دغه باغ دی. یو مخ اوبه وسطه لغه سر یې ونیسي تر دې سره پورې دنیا ګرده کې ډوبه ده. یو مخ اوبه رالې، یو د راکې نه لګېږي، څوک دي څوک نه دي. دغه ټوټل اوبه را روان دي، ګردې اوبه دي، ګردې اوبه دي. دا باغونه یې ګرد په مخ راخیستل. سلطان اکا زموږ دي څه یو مخ یې ټوټل په مخ راخیستل. دا د سالکه څوک نه و کې مړه کور ته خو خود ورځي، ورته انسانان راوباسئ، انسانان راوباسئ، ورته انسانان راوباسئ، نور یې مه شوئ، ورته انسانان راوباسئ، انسانان راوباسئ، انسانان ورته راوباسئ. دا سلطان اکا مینه ده مخامخ زموږ دغه سړي ګر په اوبو کې ډوب دي ټوټل. کومې خواته راځي؟ راځي مخې را دغه کې بیخي ډېرې اوبه را روانې دي، بیخي در اندازې زیاتې اوبه را روانې دي. لاکه یې ګرده په مخه اخیستې، لاغه ساګي غرزه تر داس ایریا پورې ګرده مځکه په مخه اخیستې. یو ځای نه دی کې بچاو، یو ځای نه دی بچاو، یو ځای نه دی بچاو. خدای د خیر پیش کړي، خدای تعالی د خیر پیش. ای ودوغه ته انسانان راوباسه، ورته ورزه ورته وای یا دا نور را کسان جل دنه نه دي. ورته را وځي سامان مغه، ورته تی را وځي، ورته ځان را وباسي، ورته ځان را وباسي، الک ورته ځان را وباسي. ټوټل ایریا په مخه خښ، ګرد ایریا په مخه خښ، ګرد ایریا. وبس وکاس وکاس زو را کوي، لا خوا زرالي هاغه مړ د ماما برمی و دی خواته د اقبال مزا کو دا د ګردی په مخه را واغځي او بدای را ورسېږي ګردی وبره روان دي. ټوټل دا باغونه دای کړیو، دا باغو ته ګور، دا باغونه یو مخ په مخ راخیش دي، دغه ټوټل په مخ راخیش، دا ټوټل په مخ راخیش دي.